أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورہ نصر مدنی سورت ہے. یوصل لسم دے ترتیب کی او یوصل سوار لسم دے نزول کی. بس دا سورہ توبین ناغل دے. قرآن کریم کی یوصل سوار لس سورتون دی. دا آخری سورت دے چی ټولو کی آخر کی راغل دے. حدیث کی راضی سورہ قل هو اللہ احد دا دریم حصہ دا قرآن کریم دا او قل یا ایها الکافرون دا سلورم حصہ دا او اذا زلزلت الارض زلزالها دا نیم حصہ دا. سار سنتوں کی با نبی علیہ السلام اکثر اول رکعت کی قل یا ایها الکافرون او دویم کی قل هو اللہ احد دالستی. دارنگی ماخام سنتوں کی دا دوار سورتوں او یا ماخام فرضوں کی دا دوار سورتوں. قل یا ایها الکافرون دا چې سړی شپې لولي او د کېږي نو دی به د شیاطینو شر نه محفوظ وي. دارنګې سړی په سفر رواني او سفر کې دا وي نو د ده سفر به د خوشحالۍ. سورہ کافرون کی چې کله براعت وشو اعلان د لا تعلقی بایکاټ نو چې کله ته د شرک نه بایکاټو کې لا تعلقیو کې د غلطو رسمونو نه رواجونو نه غم کې خادای کې خپل ژوند زندګۍ کې هر قسمه بېدینی پرېږدي او دین تابعداري اختیار کې نو بیا به الله فتح درکړي، الله به نصرت کوي، الله به امداد کوي. نو ځکه یې ورپسې سورہ نصر راوړه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم خلکو تراغله او دعوت به ورکاو نو دا ډیر کلک او ډیر سخت خلک دی په نبی علیہ السلام ایمان نه راوړ او نبی علیہ السلام سره جنگیدل کله بدر کې کله احد کې. او چې کله نبی علیہ السلام د مکی نه هجرت وکړ مدینه ته لاړ او د هجرت اتم کالو او الله مکه فتح کړه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکی ته واپس راغی. نو بیا د مکی هغه مشرک هغه کافر دا ټول مسلمان شو او مدینه ته د اطرافو د عالمنا ګڼ قبایل راتلل، فوج در فوج، ډلې ډلې
ګڼ خلق براغه او دی به ایمان راوړو نبی علیہ السلام باندې او دین مې قبول کړ. نو دی صورت کې داغي بیان دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ لوی لوی صحابه سره بناسو او پدی مشرانو کې به یو عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما د معشوم خډیر زیات خوخيارو. دې مشرانو صحابه باندې د عمر طویل ګیله به یو کړه چې زمون کوم ځامن شته او دې تاسو مشرانو سره کې نه وای. نو حضرت عمر وو فرمایل چې تاسو ماته دا وای چې اذا جاء نصر الله والفتح دې صورت کې الله څه فرمایي. نو بازي خاموش پاتې شو او بعضو جواب ورکړ چې دې صورت کې خدا دې چې کله د الله امداد راشي غلبه او فتح حاصل شي نو ګڼ خلق به دین قبول کی. نو بیا ته درب حمد بیانوا استایل کوا او بخنه دې نه غواړه. بیا دا سوال حضرت عمر ندی عباس نه وکړ ابن عباس چې تاسو خیال دی د دې صورت باره کې. نو دو فرمایل چې دې صورت کې الله خبر ورکړي چې پیغمبر علی السلام نیټه پوره شو. نو حضرت عمر وویل چې زما زلوم دا خبره وي دا معشوم چې کوم خبره کوي زما هم دغه خبره ده. دې صورت کې الله دا خبر بیانوي چې کوم مقصد د لپاره الله دی دنیا د خپل پیغمبر را لګلو هغه مقصد پوره شو. اوس په الله خپل پیغمبر ځان څخه واپس بوځي. نو دا د هجرت اتم کال دی او 2 کال پس بیا د نبی علیہ السلام وفات شو. یو روایت کې راځي کله چې دا صورت راغې نو نبی علیہ السلام خپل لور بی بی فاطمه رضی الله عنها خپل څنګه ته وغوښته او هغه ته وګړي څه خبر وکړم دا په جړا شو. بیا ورته بل خبر وکړم دا په خندا شو. بیا دې نه چا تاسو کو چې دا سونو دی ویل چې نبی علیہ السلام ما ته ویل چې الله دا صورت راولېګو یعنی زمان نیټه پورا شو. نو دا په جړا شو دا وې زه په جړا شو. بیا ما ته نبی علیہ السلام ویل چې زما کورنۍ کې اول ملاقات و ما سره تکای نو دا په خندا شو خوشاله شو. اذا جاء نصر الله والفتح کله چراغ امداد الله او فتح غلبا. امداد الله ګڼ فتوحات یا فتح د مکی. اذا جاء نصر الله والفتح کله چراغ امداد الله او فتح غلبا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا ویني بت خلق لرا دندکی کی با پدین د الله کی ډلې ډلې فوج در فوج جوق در جوق افواجا ډلې ډلې. فسبح بحمد ربك واستغفره نو پاکی بیان وا سره دستایلی دربستا واستغفره او بخنت غواړه. اسبهم نبی علیہ السلام سبحان الله العظیم وبحمده سبحان الله وبحمده دا کلمات زیات ول. خود دې صورت د نزول نرستو بیان نور هم زیات کړ. زګه علماء لیکلي دي چې کم سړی عمر زیات شي دی بوډا شي او مرګ ته نږدې شي نو دې بیا خپل تلاوت خپل مر ذکر اذکار استغفار دا دې زیات کی دې لري زور ورکی. نو نبی علیہ السلام د دې صورت نرستو بیا نور هم زیات اهتمام کړ. سبحان الله وبحمده استغفر الله واتوب الیه دا به هر وخت وي او ولاړه پناستا پملاستا هر وخت. ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا ویني بت خلق لرا دندکیږي با بدین د الله کې ډلې ډلې. فسبح بحمد ربک نو پاکی بیانا وا سره د حمد ربستا
واستغفره بخنت غواړه ځان لته بخنه غواړه یا امت لپاره انه کان توابا یقینا دغ الله توبه قبلون کې دې مهربان بخون کې مهربان. لائک کرو، شیئر کرو اگر ویڈیو پسند آیا ہے. دیکھو ناچنے اور ڈھول والا ویڈیو تو ہر کوئی پسند کرتے ہیں اور لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، لیکن قرآن کا ویڈیو، دین کا ویڈیو، ذکر کا ویڈیو کوئی لائک کرنا اور اس کو شیئر کرنا، اس کو شیطان نہیں چھوڑتے. ہمارا اور آپ کی وجہ سے کوئی دین کی باتیں سننے یا ایک آیات کا ترجمہ صرف سن لے، اللہ پاک اس کو 1000 رکعت نفلوں سے زیادہ اجر دے گا. تو سب سے درخواست ہے ہمارے ویڈیو کو لائک بھی کرے، شیئر بھی کرے، تاکہ اور ویڈیو بھی آپ کو بھی ملے اور ہمارے آپ کی لائک اور شیئر ہونے کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو بھی اللہ پاک کے کلام سننے اور مسائل سننے اور دین کی باتیں سننے جو ہے نا اجر و ثواب مل جائے. ان کی وجہ سے ہمیں آپ کو بھی ملے گا. تو انشاءاللہ لائک کریں گے، شیئر کریں گے نا، انشاءاللہ دنیا آخرت کی کامیابی اللہ پاک نے دین میں رکھا ہے. دین آئے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت سے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت آپ کی طریقے سے کرے گا، اللہ جل جلالہ سب سے پہلے اس محنت کرنے والے کی زندگی میں پورا دین جاری شری فرمائے گا. اور اس محنت کے نتیجے میں جو دین انسانوں کی زندگی میں موجود ہے اس کا حفاظت فرمائے گا، اور جو دین انسانوں کی زندگی سے نکل چکا ہے اس کو وجود عطا فرمائے گا. اور جن کو اب تک ہدایت نہیں ملی اللہ پاک اس کو ہدایت عطا فرمائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت نہ ملک کا محتاج ہے، نہ مال کا محتاج، نہ مادی اسباب، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت آپ ہی کی طریقے سے کرنا اللہ جل جلالہ نے سبب اور ذریعہ بنایا ہے سارے عالم انسان کو ہدایت پر آ جانے کی. اس کے لیے وہی اللہ کے راستے میں نکلنا ہے. اللہ پاک نے ہمیں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں دعوت کے کام کے لیے بھیجا ہے. جو دعوت کا کام کرے گا اللہ پاک دنیا میں بھی چمکائے گا، آخرت میں بھی چمکائے گا. جنت میں دعوت والے لوگ انبیاء کے ساتھ کرسیوں پہ بیٹھے ہوں گے. لوگ پوچھیں گے یہ کون سے لوگ ہیں؟ فرمائے گا یہ تو نہ انبیاء ہے نہ شہداء، یہ کون ہے؟ فرمائے گا یہ وہ لوگ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم والا محنت کرتے تھے، یعنی دعوت والا کام کرتے تھے. کام اونچا کام ہے، کرنے کے لیے سارا زندگی، سیکھنے کے لیے 4 مہینے، کرنے کے لیے سارا زندگی. تو بھئی ہمارا تو سارا زندگی ارادے ہے، اپنے ارادے فرمائے. ارادہ فرماؤ گے تو انشاءاللہ اللہ پاک لے کے جائے گا. ارادہ نہیں مانگے گا، ارادہ نہیں کرے گا، نہیں لکھے گا تو اللہ پاک کسی کے دعوت کے یا نماز کے یا قرآن کے یا ذکر کا محتاج نہیں ہے. ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ کو اپنا محبت دیں. ہم اللہ کی طرف لوگوں کو بلائیں گے، لوگ نماز پڑھیں گے، قرآن پڑھیں گے، درود پڑھیں گے، سلام پڑھیں گے، اجر ملے گا انشاءاللہ. سب کی ارادہ ہے نا انشاءاللہ. شیئر کرو، لائک کرو اللہ کے رضا کے لیے.